Assalamu alaikum. نن ټاپک کې به مونږ مینلی په سکینینګ اف شیټس باندې خبره کوو چې کله مونږ سپلایرز ته برانډز ته ډسټریبیوټرز ته هول سیلرز ته د هول سیل اکاونټس لپاره اپلای وکړو هغې ته د هول سیل اکاونټ اپلیکیشن ولیکو نو هغې مونږ ته څه داسې قسمه ایکسل فارم کې زیاتره مونږ دا خپل پرایس شیټ راولیږي مونږ سپلایر ته وایو مونږ ته خپل د پروډکټس پرایس شیټ راولیږي نو هغه مونږ ته داسې قسم پرایس شیټ راولیږي په هغې کې د هغه سپلایر د پروډکټ ډیټیلز لیکلي وي دغه شان هغې پکې د آیټم پرایس لیکلی وي ټیک شو نو بیا مونږ څه کوو مونږ دا چې کوم شیټ دی دا سکین کوو څه ټولز دي مونږ سره مینلی دې کې مین ټول چې کوم دی سکین انلیمیټډ دی په هغې باندې مونږ دا شیټ چې کوم دی دا سکین کوو د سکینینګ مقصد صحیح چې دا پروډکټس مونږ ته د دې پروفټ کیلکولیشن وکړي د دې یو قسم ته مونږ ته پروفټ اینڈ لاس مونږ ته دې کې شو کړي د دې پروډکټ بی ایس آر مونږ ته شو کړي د دې دغه شان مونږ ته ایس ان شو کړي دا هر څه د سکین انلیمیټډ ټول دغه شان ایم زی انالایزر چې کوم دی هغه یو ټول دی د هغې کار دی خو مینلی مونږ به سکین انلیمیټډ باندې خبره کوو دغه شان که تاسو وګورئ دې شیټ کې مطلب سپلایر مونږ ته پروډکټس سینډ کړي دي دې کې تقریبا مور دین 3 to 4000 پروډکټس دي ټوټل نو دا 1 by 1 چیک کول د دې پروفټ کیلکولیشن کول دا مونږ لپاره ډیر زیات ټف شي نو دې کې مونږ څه کوو مونږ مینلی دا سکینینګ ټول باندې چیک کوو هغه دې کې چې کوم دی خپل شارټ لیسټینګ وکړي او 100 200 یا څومره چې ښه ټاپ موست زموږ د کرایټیریا مطابق پروډکټ وي هغه مونږ ته صرف فلټر آوټ کړي دغه شان دی سکینینګ طریقه څه ده سوري دې کې فرست اف آل به تاسو د دې فایل ټایپ چینج کوئ دا ایکسل ورک بک فارم کې دی دا موږ سی اس وي فارم ته دا ایکسل چې کوم موږ سره شیټس وي د هغې کې یو ټایپ د سی اس وي فارم نو هغې کې به تاسو څنګه به کنورټ کوئ فایل باندې به کلیک کوئ سیو ورته به تاسو چې کوم دی اني ویر سوري تاسو به سیو کوئ دغه شان سی اس وي فارم ته به کنورټ کوئ دا مین تھنګ دی صحیح شو او یو دا کوشش کوئ چې فایل نیم چې کوم دی هغه د سپلایر نیم به هغې ته کله هم نه ورکوي ځکه چې دا ټول چې کوم دی دا موږ شیرډ بیسز باندې دا پیډ ټول دی په شیرډ بیسز باندې ټول سیلر نه زیاتره هلکان اخلي وی ایز یې اخلي نو په دې کې بیا دا وي چې پرابلمز بیا تاسو ته راتلی شي چې سپلایر نیم ستاسو ډسکلوز شي د هغې خط شوي بیا چې هغې هم هغه پروډکټس د هغې نه سورس کولی شي او کمپټیشن زیاتېدو خط شوي پکې ښه نو دې ته به تاسو ما الریډي نیم چینج کړی تاسو هم دلته د سپلایر نیم به نه ورکړي لایک ما بی بی سی سی ډي اني الفابیټ تاسو پټ کولی شئ خپل ریکارډس کې هغه سیف کولی شئ سمپلی ما دلته سیف کو دې نه بعد به موږ څه کوو سمپلی ګوګل کروم ته به راشو او دلته به سکین انلیمیټډ ته موږ لاړ شو دا پیډ ټول دی دا تاسو ته که ویب سایټ نه اخلئ نو مور دین $70-75 باندې دا پر منت دی خو ټول سیلر هم څه چیپ چې کوم ټول سیلر دی په چیپ ریټس باندې پرایسز باندې تاسو ته چې کوم دی هغه پرووایډ کوي دغه شان نیو سکین باندې به چې کوم دی تاسو کلیک کوئ او دلته به همغه سی اس وي فارم والا پروډکټ چې کوم دی سی اس وي فارم والا چې کوم مونږه پروډکټ شیټ چې کوم هغه مونږ دلته سلیکټ کو هدې کې فردر بیا تاسو څه کوئ فردر بیا تاسو دلته سرچ بای یو پی سی کوئ صحیح شو یو پی سی په تھرو مونږ دا پروډکټس چې کوم دی دا سرچ کوو د دې مطلب مونږ دې ټول ته وایو چې یو پی سی په تھرو تاسو سرچ کوئ یو پی سی څه وي هغه ما الریډي ډسکس کړی دی مونږ چې دا یونیورسل پروډکټ کوډ وي دا پروډکټ باندې چې کوم بار کوډ وي که تاسو لیدلی وي نو دا هغې ته ویل کېږي ښه مونږ د دې په تھرو دې ټول ته هغه کوو چې دا سرچ کوي دغه شان ای ان کوډ هم وي دا یورپین آرټیکل نمبر دا د یو پی سی الټرنیټ مطلب په یورپ سایډ ته چې کوم دی یو پی سی په ځای ای ان بار کوډ چې کوم دی هغه یوز کېږي دغه شان پروډکټ آی ډي کالم کې به مونږ یو پی سی کوډ سلیکټ کړو دا چې کوم هیډنګز دي دا کوم ځای نه راله دا چې کوم زموږ شیټ وي هغې کې چې څه هیډنګز وي هغه دلته ټریک کړي دا وګورئ آیټم ډسکرپشن سایز منیمم آرډر کوانټیټي صحیح شو هغه شان که وګورئ که تاسو خیال وکړئ دا وګورئ یو پی سی کوډ دا کوم ځای نه دا ټول هیډنګز راغلي دا د شیټ نه دې خپله ټریک کړي دي صحیح شو دلته پروډکټ آی ډي کالم څه مطلب دی دا تاته وایي چې دلته د یو پی سی کوډ هیډنګ کم یو دی نو ته به یو پی سی کوډ والا دلته موږ سره په دې شیټ کې هغې ته یو پی سی کوډ هیډنګ ورکړی شوی که اوس فار ایگزامپل دلته دا وہ لایک اے بی سی کوډ نو بیا به تا دلته اے بی سی کوډ سلیکټ کوډو صحیح شو ځکه چې دا کریکټ
سلیکشن دی کیو شي پروډکټ آی ډي دی ته وي دی کوډ ته صحیح شو یو پی سی کوډ ته وي نو دا دلته دی هډینګ ټریک کړو خدغه شان یو پی سی کوډ موږ سلیکټ کو مارکیټ پلیس یو اس ته تاسو اني مارکیټ پلیس چې دی دغه شیټس په سکین انلیمیټډ باندې سکین کول شي میتھډ یو دی کاست کالم ته هډینګ ورکړی شوی دی که موږ وګورو کاست چې دغه هول سیل پرایسینګ چې کوم زموږ مین کاست راځي دغه کالم ته ویل کیږي سپلایر دی ته هډینګ ورکړی دی آیټم پرایس صحیح شو نو دلته به موږ وګورو آیټم پرایس دا دی اوکې هیر اټ از کرنسی چې موږ سره د هغه یونایټډ سټیټس ډالر ده کسٹم کالمز کې چې کوم دی تاسو آیټم ډسکرپشن څه ته وایي سپلایر دلته د پروډکټ نیم ته آیټم ډسکرپشن ټایټل ته آیټم ډسکرپشن نیم ورکړئ تاسو ملټیپل دی کې سلیکټ کولی شئ مطلب سایز هم ملټیپل فار ایگزامپل زه صرف آیټم ډسکرپشن چې کوم دی هغه دی وخت پورې زه سلیکټ کوم د پروډکټ کنډیشن باره کې خبره کوي نو موږ نیو سلیکټ کوو ځکه چې هول سیل کې موږ نیو پروډکټ زیاتره موږ سیلینګ کوو ښه سټارټ باندې به کلیک کوئ ښه جي موږ سره دا اوس موږ چې کوم شیټ وو د دې سکینینګ کمپلیټ شو چې کوم سکینینګ سټارټ شي دا لږ شان ټایم اخلي او سکینینګ کېدو کې 2-3 منټ سم ټایم زیات ټایم هم واخلي خو زموږ چې کوم شیټ وو هغه سکین شو په دې باندې به تاسو کلیک کوئ سمپلی اور دې کې موږ سره چې کوم دی دا ټول پروډکټس رالل دې کې د دې پروفټ آر او آی دا هر څه کیلکولیټ کړی دي خو موږ به دې کې څه فلټرز هم اپلای کوو فرست اف آل په دې کې به تاسو چې کوم دی لیفټ سایډ ته ټاپ باندې دا باکس چیک کوئ چې دا ټول سلیکشن وشي په دې کې به تاسو بیا دې چې کوم ډاونورډ ایرو دا په دې به کلیک کوئ او پاور اپ بیټا دا چې دا به اکټیویټ کوي په دې به کلیک کوئ دا به لږ ټایم اخلي دې پروډکټس باندې چې کوم دی دا فلټر لګېدو د دې فلټر څه فایده وي د دې څه بینیفټس وي دا ته د امازون موجودګي امازون لاست سین باره کې وایي چې امازون دې پروډکټ کې کله موجود وو لاست ټایم دغه شان دی ته ایوریج ریویوز باره کې انفارمیشن دا چې کوم فلټر دی دا تاسو ته درکوي نو دا څه فیچرز دي چې دا دی سمپل فلټر کې موجود دي دا هم تاسو په اکټیویټ کوئ پاور اپ بیټا صحیح نو دا په دې ټول پروډکټس باندې موږ اکټیویټ کو دینه بعد بیا فلټرز تاسو سمپلی دلته نه هم لګولی شئ خو زه پریفر کوم پرسنلی دا زما خپل اډوایز دی تاسو داسې هم کولی شئ چې دلته نه اپلای کوئ خو زه پرسنلی زه خپله داسې کوم چې ډاونلوډ فلټرډ باندې کلیک کوم دا شیټ ډاونلوډ کوم ځان سره پیله without applying any filter here دلته نو فلټر زه یو فلټر هم دلته نه اپلای کوم زه سمپلی دا شیټ ځان سره ډاونلوډ کم ټیک شو دا زما سیسټم کې زما لیپټاپ کې ما سره ډاونلوډ شو ها کدی کې تاسو خیال وکړئ کافي ډیر آپشنز رالل دي کې دی خو آر او آی هم رااله پروفټ هم رالو دغه شان ډیفرنٹ د پروډکټ اس ان هم ایون دی کیچ کو چې د دې پروډکټ دا اس ان دی صحیح شو دې کې بیا کاست کالم موږ سره رالو سیلز رینک رالو مینلی موست امپورټنټلی د پروډکټ دې کې فلټرز موږ مینلی کم ځای کې لګو دا یو انډیویژوال باندې مینلی ډیپند کوي خو پروفټ زه پرسنلی دا پریفر کوم چې یو پروډکټ کې کم سے کم په هول سیل اف بی ای کې چې کم سے کم $1 پروفټ وي پکې صحیح شو ها فلټرز اپلای کول د لپاره به تاسو پهله څه کوئ دا به کنټرول ای به کوئ او سلیکټ آل به کوئ دا ټول صحیح شو دلته سورټ اینډ فلټر باندې به کلیک کوئ او دلته به فلټر باندې کلیک کوئ صحیح شو ها اوس دلته ما سره د ایروز د فلټر آپشنز رالل نو په دې به تاسو پروفټ فار ایگزامپل زه وایم چې یار کم سے کم $1 دی پروډکټ کې یو پروډکټ کې پر یونټ پروفټ زه به دلته نمبر فلټرز ته راشم اور ګریټر دین اور ایکول ټو مطلب $1 یا 1 نه زیات پروفټ چې وي زه دا فلټر په دې اپلای کوم اوکې کومه نو دې کې ماینس والا چې کوم پروډکټس هغه ټول لر شو دغه شان ما سره آر او آی زه پرسنلی زه دا کوم چې یار یو پروډکټ کم سے کم 8 to 10% چې کوم دی هغه آر او آی ګریټر دین اور ایکول ټو 10% دې کې به دا خیال ساتئ چې پرسنټ والا وي نو آی سره به پرسنټ ساين خامخا کوي پټ کوي اوکې به کوي دا
تاسو سره به چې څونه پروډکټس هم پاتې شي هغه به 8 to 10% نه زیات دغه شان زه دا هم پریفر کوم چې سیلز رینک فور ایگزامپل دا سپلایر چې کوم دی سره مینلی د آی تھنک بیوټي کیټګري پروډکټس دي دا وګورئ که تاسو خیال وکړئ نو مینلی بیوټي کې مونږ 95,000 پورې چې کوم دی هغه پروډکټ سلیکشن کوو یا 1 lakh پورې نو زه بلته سیلز رینک چې کوم دی زه به وایم نمبر فلټر greater than or equal to 1 صحیح شو جی چې 1 یا 1 نه زیات سیلز رینک BSR وي or less than یعنی 95,000 نه دی کم وي داسې پروډکټس دی ماته شو دا به زه دا فلټر په دې اپلای کوم مینلی نو که تاسو خیال وکړئ پهله مونږ سره چې کوم دی تقریبا 4,000 پروډکټس او اوس که تاسو دلته خیال وکړئ مونږ سره صرف 164 پروډکټس پاتې شو نو دا د سکین انلیمیټډ چې کوم ټول دی دا د دې مین فیچر دی دا تاسو ته په شارټ لیسټینګ اف پروډکټس کې چې کوم دی هغه هیلپ کوي صحیح شو جی نن ټاپک کې مونږ ډسکشن وکړو د سکیننګ باره کې سکیننګ ټولز مینلی سکین انلیمیټډ باره کې د دې په تھرو مونږ څنګه شارټ لیسټینګ اف پروډکټس کوو بیا دغه فردر چې کوم ښه پروډکټس وي د هغې سټاک اویلیبلیټي د سپلایر نه کنفرم کول چې څونه سټاک شته ورسره نشته یا د هغې باندې انالیسس کول دا ټول سټپس چې کوم دی هغه دې نه بعد کیږي تھینک یو